سلامونه هر اغلاس او هر کله مونږ د اغچي رستوران کې او دغه رستوران د جوزجان ولایت خلکو پورې مربوط لري. جوزجان ولایت خلک دلته څه شی ډیر مشهور دی؟ قابلي پلاو، همداسې روش او همداسې تیکا کباب، نور په زړه پورې خواړه د دې رستوران ترسته ویډیو تاسو جوړوم، وی ګورې خوند ترې واخلئ، ملتیا مو وکړئ. يا
Di faccia palò mica? Oh, di faccia palò. Di faccia palò, di faccia palò. Yeah, I'm not going to be anyone.
تو بگی. این باید کدام مناسب سلامونه بیا هم خراب راست د کابل په زړه کې د اقچی هوټل په زړه پورې خسر دی تاسو ولیدل د اقچی هوټل کې څه شی ډېر زیات مشهور و قابلي پلاو همداسې سیب کباب همداسې روژه مشهور ډېر په زړه پورې خواړه د دې هوټل ویډیو هم چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي تر بلې ویډیو چې ستاسو په درانه چوپړ کې ازلېږم داسې پولیو ستن ستا ربان سپارم اللهم Вот он холос, я сейчас надо писать пачка. Дальше, я